دا وایسه په امریکا ډیوا او دونکو کتونکو اینې چې نن زموږ سره یو ډیر ماشوم ملمناسته خو د ماشوم ملما ضرورت ولې پېښو ځکه چې زمونږه مرګي وکیل خان صاحب ارمان چې دینو په سکایپ باندې له اوګست خو په هغه ټیم کې چې څونه کمنټ سره روانو ډیر پروګرام ډیر زیات کده شو خو زیات خلکو پکې وایي چې د ارمان आवाज مونږ ته ناراضي او بیا پکې زیات کمنټس کې ما دا فرمایش کړو چې ارمان دی دوباره پارمان پروګرام وکړي شي. ارمان السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه لې؟ د ارمان عمر لس کال دی، په سلورم جمعات کې سبق وای او د خوازخیل سواد اوسیدونکی دی. ته دا والد صاحب سراجالدین صاحب یو ستر شاعر دی، یو شمېر کتابونه چې دی د شاعرۍ مخې ته راغلي دي، په خپله باندې استاد پاتې دی او ټول عمر یې ماشومانو ته سبق ویلي دي. ارمان، ستا سبق سره څومره شوق دی؟ ډېر زیات شوق دی. د وکیل خان صاحب په پروګرام کې تا تاغوي چې غټ ارمان دې سره تا وي غټ ارمان مې دی چې ستا سره پروګرام وکړو. داسې وا او پروګرام کې ستا وا صحیح نه راتلو. اوس ته غټ ارمان څه دی؟ سر پوره شو. بس چې ستا سره ته سلام پور مې هر چاته چې سره وګراش. ارمان چې د ارمان سراج په ډېر کم عمر کې چې سلورم جمعات ماشوم دی، لس کال عمر دی، خو د الله تعالی دونه حفظه ورکړی دا چې ته د یو شمېر شاعرانو ګڼ شمېر شعرونه یاد دي. نو ارمان، اول براته د چا شعرونه وي؟ اول برته دا افسر ملک افغان سے، افسر ملک افغان سے आवाज و لک تیز کی، او دا افسر ملک افغان سے چې د شنګلی لونی وسیدون کې دے دا اغا شعر نه براته وي. پي دلته پچا پچ کسی نه کیږي چې بابا ما پچ کسی نه کیږي، تنه بی بی نه لالا ای ګولا، تنه بی بی نه لالا ای ګولا، خود بنو تا پچ کسی نه کیږي. په مکمله تو غیر شویرانا، په مکمله تو غیر شویرانا، په بی وپا پس کسی نه کی. مونږه ک خپل دم سې روزلې، مونږه ک خپل دم سې روزلې، بیا به هوا پس کسی نه کی. ازما کسی ټول رښتیا رښتیا وی، خپل رښتیا پس کسی نه کی. ډیر ښه، ډیر ښه. دا د افسر الملک افغان صاحب یو کلام او چیر دی وی چا دی؟ نیازک لالا. نیازک لالا. او جی ون دکت خمار ساتم، پټ پزل کیار ساتم، لوی وانه می پی جنی استاد کلی لار ساتم، لوی وانه می پی جنی استاد کلی لار ساتم، سوک چی پما سر ور کئی آغا سڑے یار ساتم، هر سوک پل اخری اس کی سل چا کے کار ساتم، دیر خا هر سوک پل اخری اس کی سل چا کے کار ساتم، اسم ببٹو کی زو استار زل پتار ساتم، واہ واہ، اسم ببٹو کی زو استار زل پتار ساتم، خیر خبر دیار راوڑی، خیر خبر دیار راوڑی، خیال بدری بار ساتم، ټول خپل راضی ورتا زړپی خور خار ساتم، ډیر ښه را بش نیازک زما، هر چنی چنار ساتم، غر چنی چنار، چنی چنار ساتم، ډیر لا ډیر لا. او اوس پرتا د دانش سره خوب وسنه سب خام خو وګن نظم په وای دانش سره منما مجبوری د چرتا یار خو بساتم، منما مجبوری د چرتا یار خو بساتو، خودمرم ورزی غن ما یار خو بساتو، چاویل پدی لارتلی د ویلی چرازم، چاویل پدی لارتلی د ویلی چرازم، رازی کنا رازی وز د غلار خو بساتو. اوس ول نچ نغمه د ساگان په مثال، اوس ول نچ نغمه د ساگان په مثال، وایزن بیا سو کو سیتار خو بساتو، ډیر ښه. او وزگار کې نه ستنه شو خه مخزن لکار ګورو، وزگار کې نه ستنه شو خه مخزن لکار ګورو، کیس ته وی دبل پکار کې کار خو بساتو. او دانش زهر زهر باز خلکو لدارو، دانش زهر زهر باز خلکو لدارو، لستونی چې ساتونو پکې مار خو بساتو، لستونی چې ساتونو پکې مار خو بساتو، ډیر ښه. او اوس کرته د خپل والد سره سراج الدین صاحب سا کلام قیادی ارده و بیارده وی کده لرو کده بر دی پختانا، طول پا خپلی که بشر دی پختانا، ده دشمن ده پار رو پا تو پک بولی سمر پو و سمر نر دی پختانا، دیر خواه ده دشمن ده پار رو پا تو پک بولی سمر پو و سمر نر دی پختانا، پا دوڑه پسی ده سیمی مسافر دی پشت کور کی در پا در دی پختانا، دیر خواه پا دوڑه پسی ده سیمی مسافر دی پشت کور کی در پا در دی پختانا. او د رایوند خایست دو پسر قائم دی، رایوند خایست دو پسر قائم دی، د اسلام پر خبر دی پښتانه، د وطن پننګ ولار دی لکه غرونه، د وطن پننګ ولار دی لکه غرونه، خیر کناس پکې نهار دی پښتانه،
اته تور سره یو حق نه منی د سره انکار تر سره سر دی پختانه د بیا وې د تور سره یو حق نه منی د سره انکار تر سره سر دی پختانه تیر سیراج سوال کړ د زړه سترګي بنا کړې سیراج سوال کړ د زړه سترګي بنا کړې خدای نور کو برابر دی ډیر ښه اسې ارمان اندر دوی چې تاسو به سونه نظمونه کلامونه غزلې دا یادې سندس سونه کې دي زرګاو کې دي سونه دي بشمار دي مطلب ډیر زیات دي ما اورېدو چې د ارمان आवाज هم ډیر ښه اخر کې د وایس اف امریکا دی وا اورېدونکو کتونکو تبا پترنوم کې مسوي زبورته راشد خان راشد سیب راشد خان راشد سیب کلام کلام پترنوم کې گلوں کا اصغے انو پلو کا پردے انو دلتا یوں سنے انو ستا پنوں پندے انو گلوں کا اصغے انو پلو کا پردے انو دلتا یوں سنے انو ستا پنوں پندے انو خیر کتا تر سو مات گل خوخ میں بس پدی اچھی خوی کی غر سنے دل تیوں سنے ستا پنوں جوندے خالی پلنڈئی زنا سمل کری دے انو خالی پلنڈئی زنا سمل کری دے انو نو راس رہر سو صرف ستا کمے انو دل تیو سنے انو ستا پنو جوندے انو لم بدر نخا مخا یار مخا میں لم بدر نخا مخا یار مخا میں سا پکا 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 دازل اس پر لے یہ راشد زرا زما سمر لی ونے ارمان دار ته وای چې سبق وین او س جوړې دل غوړي زمانه پلا شیر دی وای چې زمانه پلا شیر دی وای چې کلو ډاکټر چې عام مفتشن وسو کلو ډاکټر چې عام مفتشن وسو ک انجینیر ساينس دان جوړ شي د علم زور باندې هلو منم دا سمح چې انسان جوړ شي ډېر ښه ډېر الله اول به انسان جوړېږم بیا دا غینا پستی سے جوڑ بس دے انسان نا سیوا خاصے جوڑے دل چ دے اغسا نشتا اور دن کو ارمان سراج چ دے نو تصور دو تا غافظ او کتا او پخر کی چا کم پیغام ور کو زما خل دس پیغام با در روس پر چانی ور کڑے چا گو چ زما دا پلار پ خپل ولید سے پیو شیر کیو وی چر زوا خ انسان جوڑے گا مولا دے دے لوی کی او خ انسان دے تری جوڑ کی خپل قربا فیض ظفر لا اجازت ور کی دا لبا مان